دوستانو هیله ده چې روغ او جوړ او خوشحاله به اوسئ او دا مهال به ګورئ اف جي ټایپس یوټیوب چینل. که د نن دوستانو په نننۍ ویډیو کې مې تاسو لپاره د واتساپ ډېر په زړه پورې سیټینګونه راوړي. نو هیله ده چې ویډیو تر پایه راسره وګورئ او دغه سیټینګونو څخه ځانونه خبر کړئ. لومړی دوستانو یو ډېر په زړه پورې سیټینګ دی، په هغې سره موږ کولی شو چې هر چا سره موږ چټ کړی وي، میسیجان کړي هغه خوندي وساتو او بد څوک یې ونه ګوري. نو دې لپاره دوستانو خپل واتساپ را خلاص کړئ او په واتساپ کې یو کس تاسو راواړوئ او زه غواړم د دغه کس میسیجان هیڅوک هم ونه ګوري، دلته چاته ښکاره نه شي. نو زه راځم اوس دلته کلیک پرې اخلم. کله چې دوستانو کلیک پرې واخلو داسې به لاندې پکې دلته راشئ او دلته لیکلي دي چې چټ لاک باندې چې کله کلیک واخلئ او تاسو به راشئ لاک دیس کن ویت فینګر، په دغه باندې به تاسو کلیک واخلئ او لاک دیس چټ ویت فینګر په دغه باندې تاسو کلیک واخلئ او خپل د موبایل ګوتې لاک به ورکوئ. دا چې زما د موبایل ګوتې لاک کار نه کوي دوستانو، نو زه نشم کولی چې دې ته لاک ورکړم، نو دا کار نه کوي. تاسو ګورئ زما فینګر چې دغه ځای خراب شوی دی، نو زما د موبایل دغه فینګر لاک ځای چې دغه خراب دی، کار نه کوي. کله چې تاسو دغه ځای کې دا اپشن ورته آن کړئ لاک مو ورکړئ د ګوتې او تاسو چټ چې چا سره دغه کس سره کړی دغه ځای څخه به دغه ختم شي دوستانو، دغه ځای کې به دغه کس بیا نه وي او دغه به دلته پورته یو ځای جوړ شوی وي، چټ لاک به یې لیکلی وي، هغه ځای کې وي، هغه ځای به تاسو بیا ووهئ. نو کولی شئ چې هلته ته فینګر لاک ورکړئ او راخلاص یې کړئ او که بیرته یې بندوئ خپل حالت یې راولئ، بیا به دلته دوستانو راشئ او په همدغه ځای کې به بیا دغه چټ لاک باندې کلیک ورته واخلئ او دغه چټ لاک باندې به کلیک ورته واخلئ او دغه به بیا آف کړئ. او دوستانو راځو بعضې ملګري وایي چې موږ واتساپ څخه په خپله تصویران تصویران راښکته کېږي او ویډیوګانې راښکته کېږي، هر څه په خپله راښکته کېږي او موږ څخه مصرف هم زیات کوي. د دې لپاره به دوستانو تاسو اوس راشئ پورته 3 خطونو باندې به کلیک واخلئ. کله مو چې په 3 خطونو باندې کلیک واخیسته راشئ سیټینګ برخې ته. په سیټینګ برخې کې به دلته لاندې راشئ سټوریج اینډ ډاټا ته. کله مو چې سټوریج اینډ ډاټا باندې کلیک ورته واخیستو دلته تاسو لومړی کتلی شئ وین یوزینګ موبایل ډاټا، په دغه باندې تاسو کلیک ورته واخلئ او دغه کومې خانې چې دغه به مکمل ټیکمار څخه وباسئ، شاید تاسو خانې داسې ټیکمار وي خو داسې به مکمل دغه ډول ته کوئ او دغه به اوکې کوئ. او بیا دوستانو راشئ په دوهم ځای کې به هم دلته کلیک واخلئ او دغه خانې چې کومې ټیکمار دی دا به ټولې له ټیکمار څخه وباسئ او دلته به راشئ دریم اپشن ته. دغه دریم اپشن ته هم چې راغلی دغه به خامخا همدغسې کوئ لکه څنګه چې ما کړي دي او بیا به یې اوکې کوئ. نو بیا به تاسو واتساپ څخه تصویران، ویډیوګانې، آډیو، ډاکومنټ هېڅ هم په خپله نه را ډاونلوډېږي دوستانو. او دلته یو بل سیټینګ هم دی دوستانو، کولی شئ دغه فوټو اپلوډ کوالټي یعنې تاسو چې تصویران چاته لګئ هغه په کومې کوالټۍ کې لګئ، لومړی کوالټي هم کتلی شئ، بیسټ کوالټي هم کتلی شئ، ډاټا سرور هم کتلی شئ. په کومې کوالټۍ کې چې تاسو غواړئ نو کولی شئ چې دلته انتخاب کړئ او ورته یې ولیږئ. او دوستانو یو بل سیټینګ هم درته ښایم، دلته به دوستانو تاسو راشئ پریویسي، دغه پریویسي باندې چې کله دوستانو تاسو کلیک واخیسته را به شئ لاندې فینګر لاک ته. دغه فینګر لاک دوستانو چې کله تاسو ان کړئ تاسو واتساپ ته فینګر لاک ورکولی شئ د دغه طریقې په ذریعه سره. یعنې تاسو چې کله واتساپ را خلاصوئ تاسو واتساپ یو کوډ اخیستی او تاسو چې هغه کوډ خلاص نه کړئ د خپلې ګوتې په واسطه هیڅوک به موږ تاسو واتساپ ته نه داخلېږي او نشي کولی چې تاسو واتساپ ته داخل شي. دا چې زما مخکې هم یادونه وکړه چې زما د موبایل فینګر لاک ځای کار نه کوي، کنې تاسو دغه طریقه ما ثبوت سره ښودله، خو تاسو کولی شئ چې دې کې ثبوت ته هېڅ ضرورت نشته، تاسو کولی شئ چې په خپله یې هم دغه وازمایئ او که غواړئ بیرته بند کړئ نو همدغه ځای ته به بیرته راشئ او دغه اپشن به ورته آف کړئ. دوستانو دلته یو بل اپشن هم دی چې دغه نوی په واتساپ کې راغلی دی، دغه اپشن تاسو کتلی شئ دغه کالز، په دغه باندې چې کله تاسو کلیک واخلئ دوستانو او دغه تاسو خلاص کړئ او بیا چې کوم نمبر تاسو سره ثبت نه وي یعنې څوک تاسو ته مزاحمت نشي کولی تاسو ته کال وکړي، که چېرته تاسو ته څوک زنګ وهي صرف تاسو ته یو میسیج هلته راځي او نوټیفیکیشن به وي چې دغه نمبر تاسو ته زنګ وهلی، نو تاسو نشي کولی چې څوک په عذاب کړي. نو که دغه اپشن هم پکې فعالوئ نو فعالولی شئ او که نه یې فعالوئ نو دغه به بیرته بیا داسې آف کړئ. نو دوستانو دغه ویډیو تر همدې ځایه که دغه ویډیو مو خوښه شوي نو درسره لایک کړئ او له نورو دوستانو سره هم شیر کړئ. تر بلې ویډیو چې زه به راځم د الله په امان.